دا چا واده دی؟ ماما واده دی. او دا سپرد تا خوله کې واخې؟ نه. او دا څه دی؟ دا کناری واده. او دا؟ ها دا سپرد خلک چې پیدا کی. تاسو کې او دا؟ خوځي. نه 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 زما دی غړتا. ها نو نور دا دا ولې خورې یار وګې دا وای اسی خورې ماما واده نه دی نه واده دی نو ته دا سپره په خوله کې ولې وخې یار ها ها دا ته پدې سکے دا پدې سکے ته په دمان دی لګو نو نو خباس هغه بل شي چې دا کیناري میناري باندې پراک تو هغه کم دی نه هغه جو دی دا ګور دا ها زه ټیک شو زه